دلته موږ نه غوښتل شوي چې د منفي 343 مکعب جذر په لاس راوړو. نو د دې مطلب دا چې موږ داسې یو عدد په لاس راوړو چې هغه 3 ځلې په خپل ځان کې ضرب شي او موږ ته 343 په لاس راشي. نو داسې عدد پیدا کوو. د دې لیکلو یو بله طریقه دا هم کیدای شي موږ وایو چې منفي 343 کل په توان د 1/3. دا دواړه یو شکل دی. نو پیل کې راځو د دې دا په لومړنیو ضربي اجزاو باندې ویشو. لومړی به موږ د دې منفي ضربي اجزاوې ترنه بیل کړو. دا به شي منفي 1 او 343. دا دواړه بیرته همدا عدد جوړوي. اوس راځو د دې ضربي اجزاوې لاسته راوړو. 2 باندې نه ویشل کېږي، په 3 هم نه ویشل کېږي ځکه د ارقامو مجموعه یې په 3 د ویش وړتیا نه لري. 10 کېږي، 10 په 3 نه ویشل کېږي. همدارنګه په 4 هم نه ویشل کېږي ځکه په 2 چې ونه ویشل شو، په 4 هم نه ویشل کېږي، په 5 هم نه ویشل کېږي، په 6 نه ویشل کېږي ځکه په 2 او 3 نه ویشل کېږي. همدارنګه راځو په 7 باندې ګورو. نو لیکو چې 343 تقسیم پر 7. 3 پې نه ویشل کېږي، 4 به ورسره کو. 4 دېرش چې په 7 ویشو 4 ورته رسېږي. 28 دلته شو، 4 په 7 کې 28. دلته ځواب پاتې شو 6. 3 ورته راښکته کوو. 3 شپېته چې په 7 ویشو 9. 9 په 7 کې 3 شپېته. ځواب پاتې شو 0. نو دا شو 7 او 9 او موږ پوهېږو چې 9 لومړي اجزاوې ضربي څو دي؟ 7 او 7 دي. نو اوس راځو موږ کولی شو چې دغه ضربي اجزاوې د دریم جذر لاندې ولیکو. لیکو چې دریم جذر د څو؟ منفي 1 ضرب څو؟ ضرب 7 ضرب 7 ضرب 7 په دې شکل. او له دې ځایه لیکلی شو د جذر د خواصو له مخې چې دا مساوي کېږي دریم جذر د منفي 1 ضرب دریم جذر د څو؟ دریم جذر د 7 ضرب 7 ضرب 7. نو اوس د منفي 1 مکعب جذر یا دریم جذر څو دی؟ د دې دریم جذر دی خپله منفي 1. ځکه چې موږ پوهېږو چې منفي 1 دلته که وګورو منفي 1 ضرب منفي 1 او بیا ضرب منفي 1 دا بیرته مساوي کېږي له منفي 1 سره، ځکه منفي په منفي کې مثبت او مثبت منفي کې بیرته منفي کېږي او 1 په 1 په 1 کې هماغه 1. او همدارنګه راځو دا ګورو د دې مکعب جذر څو دی؟ نو 7 ضرب 7 ضرب 7 دا 7 په توان د 3 کېږي. د دې دریم جذر بیرته خپله مساوي له څو سره دی؟ مساوي له 7 سره دی. نو پای کې راځو منفي 1 په 7 کې ځواب پاتې کېږي منفي 7 سره. نو موږ وایو چې د دې ځواب څو دی؟ د دې ځواب دی منفي 7.